خپل مورنۍ ژبه وخایي. او په دې فخر وکړئ، دا خو د ملک احمد یوسفزي ژبه ده چې په 1520 کې چې دنو دا پښتونخوا جوړه کړې ده، دا د خان ګجو خان ژبه ده چې په دنیا له د ویلفیر سټیټ تصور ورکړی دی. دا ژبه چې کوم ده د میرویس نیکه ژبه ده چې دنیا ته سیاست خولې دی. دا د احمد شاه ابدالي ژبه ده چې د کنفیډریشن تصور دنیا له پړومبي ځل هغه ورکړی دی. نو بیا به ابدالي په نوم جوړوي، بیا به د غوري ځکه چې بیا به هم دک افغان له راځي، ځکه چې پرتوي راج هغه چې کله پرتوي میزایل جوړ کړ هندوستان، نو دی مجبور و چې غوري میزایل جوړ کړي، ځکه چې راجا پرتوي راج له شهاب الدین غوري شکست ورکړو. نو دا د کمترۍ احساس نه راوتل پکار دي، خپله ژبه باندې، خپل کلتور باندې. خو د دې دا مطلب نه دی چې بنده د نورو ژبو سره کرکه وکړي. نه، اردو د پاکستان د وفاق ژبه ده، زده کول پکار دي. خوږه ژبه ده، خو ښکلې ژبه ده، خو د خپلې ژبې په قیمت نه.